د سپرلی تاند غټیم د سپرلی تاند غټیم ز د غرونو خاپریم مننه لرکیبا نو یریګم لرکیبا نو یریګم ز سرشار افریدیم ډیر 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 لرکیبا نو یریګم ز سرشار افریدیم پختنا ډکل ننګا پختنا ډکل ننګا د وختونو ملالیم ډیر ډیر خپل وطن باندې مینا خپل وطن باندې مینا د دې خاورې غرسنیم ډیر او مینا مینا يم وفایم مینا مینا يم وفایم د شپونکی خوګه شپلیم مدام هس کی سترګې ګرځم مدام هس کی سترګې ګرځم ننګیالیم ملالیم ډیر د غلیم د سترګو خاریم د غلیم د سترګو خاریم د خوشحال بابا نوسیم واو واو دا شعر بیا وای ډیر د غلیم د مننه د غلیم د سترګو خاریم د خوشحال بابا نوسیم ډیر مننه چې ولاړه د پښتو په نام ننګیم چې ولاړه د پښتو په نام ننګیم نو دا ځکه د اغیار سره په جنگ یم ډیر ډیر مننه ستا لرنګ مې رنگونه ستا ترړلي ستا لرنګ مې رنگونه ستا ترړلي زکه رنگ یم نو ستا په رنگ کې رنگ یم مننه زه پښتو لرم ناموس لرم پلاو کې زه پښتو لرم ناموس لرم پلاو کې د خوشحال ابدالي د وینو رنگ یم مننه زه پښتو لرم ناموس لرم پلاو کې زه پښتو لرم ناموس لرم پلاو کې د خوشحال ابدالي د وینو رنگ یم مننه دومره یم چې ستا نظر خو به خمار کړم دومره یم چې ستا نظر خو به خمار کړم زه خو ستا د مینې تخم یمه بنګ یم مننه د حالاتو په تیارو کې یمه ګیره د حالاتو په تیارو کې یمه ګیره خو روانه ستا د یاد سره په څنګ یم زه زیبا د تنهایۍ په تورو شپو کې زه زیبا د تنهایۍ په تورو شپو کې کله کله د خپل ځان سره په جنګ یم